بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. تفسير بدي مبارك درسونك موضوع سورة البقرة كليجيو أو بسورة البقرة كي أغا أحكام من بين أول تي أغا تلاقو مسائل لي درزعات مسائل لي خاون مرشد عدة مسائل لي أو در سورة البقرة با پوره کو اگر کدی که احکام یو سو پاتی دی خواستیم دا پوره سورت دوم رویلی دی نو پوره بیکو و دا غیر بعد چی بیکم زی که احکامو اغ آیاتو چی پاگی که احکامو نو اق آیاتو نو بوایو با قرآن کی آخرنی خبر اغا داروانو چی یو سره خز طلاق کی د ملاوی دون مخکی او مهر ولا مقرر کړی یا نی مقرر کړی او یا طلاق کی وسره ملاو شوی مهر مقرر کړی یا نی مقرر کړی د ټولو مسلې بیان شوی. بیا د هغې نه بعد دا خبره چې یو خاون مرشی یو سړی مرشی نو د هغه ښځه به څومره وخت تېری د هغې وجه حکمت خبره بیان شوې وه. په 238 نمبر آیت کې الله سبحانه وتعالی وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم حافظوا على الصلوات حفاظتك ويد منزنو والصلاة الوسطى أو خاص منزنه وقوموا لله قانتين ودريقي لا تعجزي كونكي ديزيك الله سبحانه وتعالى مسألة بانزة شروك خادينا مخكي مسألة روانة دا غدا طلاق اكدب دا مانزة مسألة شروك سنجا كديش دیر رو دا خبره وکړه سړی پکې سوچ وکړي چې داسې نه طلاق په مسلو کې ونښلی ونځونه د نه ضایع شي. واضح خبره پکې بله دا ده چې تاسو خو د طلاق په مسلو کې لګیئ او وایئ چې دا کور برابر شي او دا مسلې حل شي نو الله بغیر د منځنه نه حل کیږي. که تاسو دا غواړئ چې کور کې خبره طلاق ته ونه رسي او ښایسته ژوند تیر شي نو بیا به د مانځه حفاظت کوئ، ځکه چې کوم کور کې د مانځه اهتمام نه وي او مونځ اودس خلک نه کوي هغه کور سپیری په هغې کې برکت نه وي. نو دا طلاق دا مسلې او دا چغې چغارې او دا کنځلې او وهل ټکول او دا هر څه دغه کور کې راځي چې کله به کې دینداري نه وي دین نه وي نو دا هغوی کره دقه روزانه جاخي او پیسلي او ته راشه او هغه راشه او دیخوا راشه. خو چې کله کوم کور کې د الله سبحانه وتعالی د دین لحاظ ساتلی کیږي نو هغه کور کې د طلاقو دا مسلې ډېرې نه راځي. نورې جاخي د خاون او د ښځې د پلار او د بچو په منځ کې د خپلوانو په منځ کې نه راځي. یوه خبره ده چې د منځونو حفاظت پکې
بيبي والصلاة الوسطى وخاص كرد موز منزلي دي كده علماء أقوال لمفسرين وسوق منزلي موز داري سوق داري سوق داري وازهة أو بغيباني وازهة دليل أغداري جدا ما زكير موز دي قلت مراد ما زكير موز دي والصلاة الوسطى أو قرآن كهم دي دا تذكره وشو الصلاة الوسطى حديثون كم دا دي تذكره راغلي ده او رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیث کیو جی چانا مازیگر موز پاتی شو دا دا بچی او مال او ہر ست تبا او برباد شو بلا دا چی ملائک بدلی گی پا دو منزونو کیا کم کم منزونو سہار او مازیگر ملائک دی تاثرہ دا ملائک بدلی گی دا سہار پا منزکی او مازیگر دی دو منزون احتمام بڑیر کی بلا مسئلہ داری چی دا منز پا دیسی وقت کی رہی چی پا وقت کی تجارت خگرمی کارونا و دی ٹیم کی دی جماعت تر اطلاو احتمام کول دا غٹا خبرہ دا غشان پا دی ٹیم کی اکثر خلق قیلولہ کی و دا شیوی نورا پاسی دا و مازیگر منزل اتلا دا بے گران کارت محافظو علی الصلوات والصلاة الوسطى خاص کرد مازیگر دا منزل وقومو للہ قانتین او ودریگی اللہ تاجزی کون کی منزل کی باستا اجزی دنیاوی خبری با پکینی حدیث کی در ازی چی زید بن ارقم رو دن روایت تے چی با ابتدائی دور کے پا منزکی با منگ خبریم کولی دے یو بل سر یو کس برا کہ سلام بے واچو السلام علیکم دوتے وعلیکم السلام ضروری خبر ہے میں پا منزکی کولا دب مکہ کی کم مدینہ کی مدینہ کی دا خبر دست دا مدینی وہ جیسے رہے چیرے مدینی دا آیت مدینی ہے اچھا کم آیت دا مدینی ہے اللہ آیت نزل کو وقومو للہ قانتین اللہ تا غلی ودرے گا جزی کون کی ودرے گی انہوں منگ خبر سکڑے بندے کڑے حدیث کی فائدر تذکر کوم سورة العراف کی دی وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنِ کلے چھ قرآن ویلے کی گی غوگو تا کیے دے اکثر زمان دلی ملکون دا علماء چی دلتا مطلب داری چی امام قرط کینو تبا سور فاتحہ نوے خواہ اغا مکی دے اغا آیت سے دے مکی دے وزمان دے خبری تبا سوچ کوئی اغا آیت مکی دے دا آیت مدنی دے سیدہ پا مکہ کی اللہ دا نازل کو چی قرآن ویلے کی گی نتاس ہوتا غوی دے دا غوی دا غم مطابق چی دا دے دا پارا دے سیشوا نمانگ سوکو وی سور فاتحہ بنوائے سیشوا بدأت تقول إذا جدلاً دا خبره دا غسر دا كم جي سيش استاذ دا خبره من قومنا لا جي سورة فاتحة بنوازه كي جي إمام سكي قرد كي أو الله ويلي جي كلا قرد كي جي نتاسو غوك كيري ناشنا خبره دا دا جي پا دغا آيات ماني دوی من دا سورة فاتحين منا كي وصحاب الكرام بنا خبرو ننيري منا شي بيتم خيال دي دير پار منا خبره ذكر مدني دور پوري صحاب الكرام دي وبل سر خبرهم كي بمان زكي او دوی دا آیت دیده پاره چی سور فاتحه بنوی ناشنا خبره پا منگ دی پابندی ولگ ولگ چی سور فاتحه و پا امام پسی نوی رسول سمولی صحابه کرامو تنوی چینا اللہ بندگانو تاسو بگی دی سور فاتحه نمنا شوی لالی گیای خبری کوی ایسی وطم ونوی دا آیت چی نازل شو وقومو لیلہ قانتی با پابندی ولگ چی خبری با نکو دی وقت بور خبری کی دی دی خبری کتا سو چکو کنه دا فائدہ من خبر ہے چی دی وقت پوری صحابہ کرام مدنی دور پوری پر منزل کی ضروری خبری مکی اجازت شتی او دا آیت نازل شہر مخ کی نو سنگ پا دی آیت بانی زمان سور فاتحہ لری کے چی مختلی با سور فاتحہ نوی او اگوی پاکی خبری مکی مطلب دا شو چی دا آیت دغی موضوع دا پارنے کمی دا پارا اجتبہ آنے نو غلی ودری گئے اللہ تک فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا
کویری دیتا سو دشمن نموس کوی کپیادی یا سواری دلتا وصل اللہ سبحانه وتعالی دا بیانی چی موز دوم رضوری دی چی دا جیهاد پا دوران کبا موز نپری دی او صلاة الخوف دی یری دا منزه طریقه انشاءاللہ دا پا صورت النساء کرد دا تفصیلن بیانو خویو طریقه داشو چی دشمن تا ودریدو تا نپری دی موقع نمیلاویگی بلکل او جنگ روان دی موز کوا اللہ وی کروانی او کسی او کسوری پس ورلی مانی پاسی او کروانی پیادا دوانو حالاتو کی فریجالینا و رکوبانا موز بنا پریدی نو دا دین واضح دا شوا چی دا تورو پا منز کی او چی سرون پا کلوزی وین پا کی تویگی او انسانان پا کی مری پا آغازی که اللہ تا تدا نوی چی خیر دے موز مکاو نو بل با کم زیت ما تو خیچال تدای چی خیر دے موز مکاو مزدوری لی چیزی بی خیر دے لگلی ٹک اللہ وی دا تورو پا منز کی بے کے پا روان بے کے کسوری کے بے کپا ہر طریقے خموز بے کے پریدے بنا موز دا خپل وزرو نزان سر جیب کی کیا چاہتے بینو امہ چاہتے بینو امہ دا خلا پرید چی اللہ تا بتسوے اخو مسئلہ خو واضح دیتا سر اس قسم حجت نشت خود انسانانو دے چی بینو دم زان سر جیب کی کیا دا قبول ندی ستا منگا منو موز دی پریخو دے ولی عقل مکار نکو سیدہ موز دی پریخو دے ولی بیوشو سیدہ موز دی پریخو دے ولی مرشوی ما سید دی کسانو بارکی منو مرلے عقلی کارنکے بس نور دی چاو بارکی نمانو بل سو زرد ہاں طریقہ بدلی دیش فولار نیشی کولا پر ناس تا پر ناس نیشی کولا پر ملاس او دیسی زا ہی سوم نیشی کولا دا زلپ دا غبے کے پروت بے خوب از لکی بری دائی چی اس پر رکویم اس پر سیجدیم خموز پاتی کی گینا دا دلیل لی دمانزو پا اہمیت بانی فَإِذَا أَمِنْتُمْ نو هر کل چی پا امن شیطاسو چی کل یر ختمش نبی بسکوی فَذْكُرُ اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ نو یادوی اللہ لرا لکا سنگی چی خود نکڑی دتا ستا چی پا امن شوی نبی ابا موز پا آغا طریقہ کوئی کما طریقہ چی اللہ تا وسط خوری اللہ منتر منزی طریقہ خوری رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا وسط خوری دا حوالش و پا حدیثونو باندی خوا اللہ وی موز ازدکی لکا سکی چرا گلے لکا سکی چرا گلے حدیثونو کرا گلے دا مسئلہ مقصر مخی تفسیر بعض ذہینوں کی تیرے شوئے دے چی کم خلق حدیث نمانی قرآن نمانی مسئلہ وی موز بدی سے کوئی لکا سنگ چی ما تا استا خوالے دا پیغمبر پلاس فاغذوان شیر خوئی دا پیغمبر حدیث نمانا چی نمانی دا اللہ خبر دی موانا مانا کلیشی خبری ہو برسا قرآن و حدیث کما علمکم مطلب داشت چی موز بدا زان نا نکے گو رے چیدہ چیدہ زمان طریقہ دا زمان دا مولی سب و زمان مذہب و دا قیسی نا موز با آغا موز کے چی کم دا چا موزی آغا دا رسول صلی موزی محمدی موزی دا قابل قبول لے نور یو موز اللہ نا قبل لے عمل کی شرط تے دا اللہ دا پارا توحید و اخلاص او دویم دا رسول صلی پا طریقہ من دا عمل نتا چی کم موز کے دا وطلہ چی آیا دا موز دا رسول سم نسابیت تے او کنز اسی بس آگے و بوش دے دا اگونے لری کوم فَذْكُرُ اللَّهَ نُيَادَوِيَ اللَّهَ لَرَا كَمَا عَلَّمَكُمْ لَكَ سَنْگَي چِ خُودَنَا كَرِدَتَا سُتَا مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ
داغه طریقې چې تاسو به نه پوهیدئ الله تاسو داغه سخوري تاسو ته معلوم نو وَالَّذِينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ او هغه کسان چې مړه شي ستاسو نه وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا او پرېږدي ښځې وَصِيَّةً لِأَزْوَاجِهِمْ نو وصیت دې وکړي د ښځو خپلو دپاره مَتَاعًا د فائدې ورکولو إِلَى الْحَوْلِ تر یو کاله پورې غیر اخراج نه به ویستل د هغوی د کور نه بله مسله دلته د یو ښځې خاون مړ شو نو هغه به د یو کاله پورې د خاون په کور کې ناست اجازت ته ورته که کینی او د خاون وارثانو نه پکار ده چې دې ته د یو کاله پورې څه نه وي او خاون نه پکار چې وصیت وکړي وصیت کی وصیت کی سو ہوئی چې دا زما خزر زمړ شو منو دی یو کال پورې بدا دلته یی دا بتنګوی نه دی به خیر ساته دي چې علماء دو خبرې کوي یو دا بعض علماء وی دا ایت منسوخ شه په ایت باندې کوم چې موږ پرون بیان کو نو دی ایت کې لري چې خزر یو کال وخت یې ری چې خاوني مړ شي هغه کې وی دی چې سلور مشته ولس ورځې به تیری نو دا حکم مخکې وو بیا الله دا حکم بدل کو بلې راولېږو نو دا منسوخ شو او صحیح خبره ده چې دا منسوخ نه دی حکم ما هغه دی څلور میاشتې لس ورځې دا اصل ده دا لازم دی چې ښځه به دا عدت تېری د خاوند په کور کې لازم به تېری خو دا مستحب طریقه ده چې خاوند وصیت وکړي او د خپلو خپلوانو ته ووایي چې صحیح ده په دې ښځه باندې خو څلور میاشتې لس ورځې تېرول دا خو لازم دي خو د کاله پورې تاسو دې ته څه مه وایئ دا به یې دلته دې به قدر کوئ د دې به خیال ساتئ نو دا مستحب طریقه متاعا فائده ورکول الى الحول د یو کاله پورې غیر اخراج نه به ویسته کی فان خرجن نو که چېرته ووتې هغوی په خپله خوښه دا عدتنا ورستو فلا جناح عليكم ننشتي جناب تاسو باندې فيما فعلنا في انفسين فاغسكي چكي يغوي بزانو نخبلو باندې من معروف دني كارنا بيا اغود توصيني شيء بيلي كدا بل خاون توادكي او کده نواده کی او کار وستول سره د دا غیره که ډول کوي که سینګار کوي نو په دې کو ته الله وي تاسو څه نشئ ویلی من معروف په ښه طریقې سره که څه کار کوي اوس که داسې کار کوي چې د ګناه یې الله به دې تپوس کوي په دې مسلې تفصیل پرون تیر شو چې کله یو زنانې عدت تیر کو نو بیا د دې د واده مسله اوس د چا په لاس کې ده اغه لري د پلار د لري اولیا او پلاس کړه نه د سخره او د لیور پلاس کړه سخره او لیور په دې کې سکار نشته والله عزیز حکیم او الله زور او حکمت والده وللمطلقات متاع بالمعروف او د پاره د طلاق شو خزو فایدی ورکول دی په خطریقه یو خزه طلاق شو که هره ولا که مهر مقرر یو که مهر مقرر نی په هر حال کې په کار در چې تاسو له سور کوي سدي سي شي ولا ور کوي حق ولا ور کوي فایدی ولا شي ولا ور کوي جوړ جامو ور کوي نور سور کوي زړه ساتلو د پاره یو ښځه راغله تاسو ری وخت تیر کو ستا په نوم شوه خلکو په دې وپېژنده اوس واپس خپل کور ته ځي نو الله وي څه فایده ولا ورکوي متاع بالمعروف په ښه طریقې سره چې ظلم او زیاتی په کوم ونه شي د خاوند سره حقا على المتقين دا خبره لازمه ده په متقیانو
چې الله نه هریږي هغوی به دا کار کوي، چې الله نه هریږي نه هغوی دا ښځو سره په نکاح کې هیڅ سوله نه ورکوي، تباهي کوي په نکاح کې هیڅ تباهي کوي، نو چې طلاق ولا ورکي نو بیا به له څه ورکي. دا هغې دی کوم چې الله نه هریږي، خو چې الله نه هریږي نه هغوی به د الله د خبرو لحاظ کوي. كذلك يبين الله لكم آياته دغشان بياني الله تاسو تايتون اخبل لعلكم تعقلون لدي دبار جتاسو دا عقل نكار واخلي واسبا دو واقعير اولي دا بني اسرائيل وسناشنا واقعير جاغت تعلق ساتي دا جهاد سره، یا یو تعلق ساتي د جهاد سره او بلکې الله سبحانه وتعالی خپل قدرت راښکاره کړی. نو سوال په زړه کې دا راځي چې مسله د کورنۍ روانه وه، کورنۍ مسایل اکدم مسله څه ته واوړېده؟ جهاد ته. څنګه څنګه چې د کورنۍ دا نظام برابرولی شي، د بل نظام د جهاد نه بغیر امن کې نه پاتې کی. یو دا چې کومه ډېرونه ووایي چې کورنۍ مسایل چې کوم دي هغه ته حل کې، خو صحیح ده، خو د معاشرې او د قوم او د ملک په سطحه باندې د اصلاح مسله او د امن د راوستو طریقه هغه جهاد دی. بله مسله چې یو سړی وګوري هغه دیسي چې د دې آیتونو نه مخکې دا کوم چې دغه سره تعلق ساتي د طلاق سره او د کورنۍ مسایلو سره، د دې نه مخکې مسله د جهاد روانه وه. مسله د څه روانه وه؟ جهاد. کتب علیکم القتال، په تاسو باندې فرض کړی شوی دی جهاد. خبره د جهاد وه، منځ کې کورنۍ مسایل رالو، اوس بیا خبره واپس څه ته واوړې ده؟ جهاد تولد هذا زور موجود تولد. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم آية نقول يا كسانتا توتلوا دخبلوا كورننا وهم ألوف حذر الموت حال دا تشاوي بزرقاو دوجي ديري دمرقنا فزرگا او خلکو او د مرګ نه یریدون ووتي او د کورونو نه د عراقونه ووتي. دې ځکه یوه مسله هغه ده چې الله سبحانه وتعالی د دوو واقعې دې لپاره راوړي چې بني اسرائیل د جهاد نه تښتېدلي، د مرګ نه یریدلي، خو تاسو به داسې نه کوئ، تاسو به د هغوی په لار نه ځئ چې موږ د مرګ نه یریږو، موږ جهادونه نشو کولی نه. دې خبرې ته پکې اشاره ده. بیا دا واقع څه واقع ده؟ نو بعض علما دا وایي، مفسرین، چې دا واقعه بني اسرائیلو کې راپېښه شوې وه چې په څه کسانو باندې طاعون بیماري راغلې وه. او طاعون دا داسې بیماري ده چې په یوه علاقه باندې راشي نو هغه خلک څه کوي؟ هغه ورسره مري. نو بعض کسان پکې مړه شو او بعض پکې د کلي نه ووتو. بیا دوی دا خبره وکړه که دا بیماری بیا راغله نو ټول به تښتو. او حدیث کې دا ثابت دی چې کوم ځای باندې طاعون راشي نو د هغه ځای نه به نه به ځي او هغه ځای ته به نه ځي. دوی وایي که دا بیماری بیا راغله موږ به تښتو، الله به بیا راوست. ټول ووتو د خپلو علاقو نه او داسې تقریبا لس زره کسان خواوشادي وو او یو صحرا ته او یو شړ میدان ته لاړو وتښتو، الله به مرګ راوستو. هلته الله څه کړو؟ مړه کړو. ټول یو ځای ته راجمع شو، الله مړه کړو. حالانکه تښتېدلي وو دغه علاقې نه، په کومه علاقه کې چې څه وو طاعون بیماري وه، خو هلته ول الله دغه راوستو مرګ. نو په دغه ټیم کې بیا حزقیل علیه السلام چې دا به بني اسرائیلو کې یو پیغمبر و، هغه په لاره تېرېدو وایي کته بني اسرائیل ټول مړه پراته دي، په زرګو کسان دي. نو یې دعا یې وکړه چې الله دا ښه خلک، استا ذکر به یې کوو، استا تسبیحات به یې وي،
او داتي نقصان شوي دي الله تيماف كوي الله بيرا جوان دي كور وجه دا وجه دا مرق آغا مرق نو كم چي عام معروف مرق دا بإنسانانو كي دا غينا بعد خصوكو اپس نشرات لي دا مرق دا سر پارو صرف الله غوي تخبل طاقت خو كألت تاسو دا غزينا هو تختي دي چه مرق دا ماني رانشين ومن خود ماني دلتم دا يراغي ها ودا مرق دا بتاسو خبر زان كم زيكي بچ كوي بعض مفسرین وی دویم قول داره چی دا با بنی اسرائیلو کسا کسانو پا زرگاو پیغمبر و تویلو چی تاسو با جیهاد کوئی سن بزهی؟ جیهاد لبزهی ناغوی دا کل پریخو دو دی پیغمبر تویل دا کل دی تا تا پاتی خو منگ جیهادو ننیشو کولی نو لارو سحرات و شر میدان توال تا پراتو اللہ پی پا آغا میدان که مرگ را وستو التے بھی اللہ مرگ رہا ہو سورا بشی انشاءاللہ کچھر تا احکام منگ بین اولو منز کی مواقع دا دا غش وروکر دا احود تفصیل لیلالو ندا برایش انشاءاللہ بسورت العمران کی چی اللہ غم منافقانو تاوی اکمو چی دا صحابہ کرامی یہ رول وی مزی مرگ بدل رایش مزی جہاد لسی جل بوشی مرگ برایش اللہ و تویوی چنی اٹم پورا شو دقا تلائی لبا درجی پا کم اگی جی پروتی دا دا منافقانو سوچ دے او دا بوزدیل او دا بی ایمان خلکو چی مرک پا کم جی کی دے مرک پا میدان جیہاد کی دے یا چاہیو لی چی مرک پا میدان جیہاد کی دے مرک خوب پنیٹے دے دیر دیسی صحابہ کرام دیر مجاہدین دے اسلام پا تاریخ کی تیرشی طول عمر لے جیہادو نکڑی خملشی پا خپل تلائی دی نو اللہ دوی تاو خوا دوی منگ نزو جیہادون لہ رووتو بہرت حذر الموت یریدو دا مرگنا فقال لهم اللہ موتو نووی اللہ غوی تملشی ثم احیاؤم بیرا جن دکر لغوی ان اللہ لذو فضل علی الناس یقیننا اللہ خاوند مہربانی دے پخلکو ولكن اكثر الناس لا يشكرون مگر دیر خلق شکر نہ دکئی وقاتلوا في سبيل الله او جنگ کوئی پلا را دلکی دا مسلم مخ کی تیری شی چی جہاد اگر جہاد دے چاگر چا پلا رکی دا اللہ پلا رکی دا اللہ دین دا پا رہی وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ او پوشی چی یقیناً اللہ اوریدن کے پوہ دے اس انفاق تا ترغیب ورکی چی خرچہ بم کی زکر چی جہاد کی بدن بم خرچہ کے او مال بم خرچ کے دوانا بم خرچ کے من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا سوق دي اغا كس چه قرز وركي الله لرا قرز خيستا خديثي ونو جو اغا سوق دي چه الله لقرز وركي وي سوق دي چه الله لبا خيستا قرز وركي خيستا قرز سمتل دي رياب بكي ني نا نا رياب بكي ني مال حلالي او اخلاص او مال حلالي او بل او سيجي اخلاص او دا اللہ رضا رب بارا طول با اخلاص کی دن نرائل اخلاص بکی حلال مالی او غور مالی مسلا مبخ کی تیرہ شئیر چی سلگینو بیخوی غور لگاو نو دیتا قرز حسن وی یضا فیضاعفه له بزیات بکی اللہ غدلر اضعافا کثیرا پچندنو دیرو اللہ بے دوچند کی پا دوچندو کولو دیرو سر واللہو یقبض ویبسط او اللہ فراخی او اللہ تنگی رزقا وپراخی ویلیه ترجعون او خاص غتب توب او خاص غتب تاسو طول واپس کی گئی نو رزق پراخی او تنگیر چا پلاس کی دا
ده الله بلاس كده يبقى الله بهر كارك حكمت إن شاء الله رب يجبر روان درسون ندى تو خلق غريبانا كي وندى تو خلق مال دارا كي وز بلا واقع رولي دوه مواقع ده بني إسرائيل حاصل داري فدي بني أول زان بو كي خلاصة دارا چی دا یهودیانو دا دیو بن اسرائیلو دا بدو عمالو دلست اللہ پا دوی بندی و باچا مسلط کرد دا غسنو مو بختنصر دی بختنصر دا چل کردو چی یهودیانی دا بیت المقدس نا وزغلول او خلق تی وطختی دو طول بچی تی ونیو دا تورات یو نسخه دا دوی سرو آغایت مواغستا نو دوی پا وقتی او پیغمبر شمویل علیه السلام بنی اسرائیلو که گوه دیر پیغمبران تی وقت پا وقت دوی که او پیغمبر با او بلکه بعض اوقاتو که دری سرور پیغمبران پا یو زیر آگه لیه بیم نده من علی خبر پکی پا دی بانی اسی دلیل تا استمالون نیچی دری سرور پیغمبران پا یو زیر آگه لیه آغا صاحب یاسین سورت یاسین که واقعه ده کنا کسر روانو لرین وی دی پیغمبرانو خبر او مانی دری پیغمبران اللہ پا یو زیر آلی گلی بیا ما گوی وانا منا لہ با دی که پیغمبران دیرو پا دا وقتی شمویل علیہ السلام دوی پا قبل سورلو وی دا جیحاد ولی پا منگ نلازم کی گوی جیحاد دی پا منگ لازم شی دا جیحاد اسباب شتی دا جیحاد دا لازم کی دو وجہ شتی کورونو نیویستو زامن را نبود پلو ظلمون او کلو کلو در پیغمبران خودی را تجربه ای کنه آبا توی مکه وی بی نیشه ای کوله ایوار سرشو گرم شو تا تا مون سخ کرو نیشه دیری دا وقت نمخ که چی گرمی گی نا گرمی دا دیر زیاد چی ارمان و ارمان دا رسول سلم پا مجلس که مون دا منافقان ناسو کنه دا مجلس گرمول دا منافق سری کار دا سسر ای مجلس گرمولو سری دوم رخ کلی موضوع دا منافق را چی دی مجلس تا چی دا وقت پی طول خپاش با دوی بنا سوز دا طول تقوی دار خلق ناست بلکه طول آقا خلق ناستی چی امامان دی پا تقوی کی او پا دینداری کی دی منافقان او پا منز کی ہوئی ارمان چی بس دینیش دی وروز کی صورت را لی چی دی جیحاد مسئلہ پا کی ہوئی اللہ ویوی صورت الاحزاب کی أو يتكلا يتون راش ذكر فيها القتال أو بايك التذكرة ده سوشي الجهاد بكيوشي نو اي پیغمبرة دلي منافقان واغستر جي ديسي مري مري بالي رالي كالذي يغشى عليه من الموت لك زنكدن كي جسره پروتي عملي استر جالي رالي وچی کلا با رسول صلی اللہ علیہ وسلم وحی رات لہا اندازہ بولا کہ دے صحابہ کرام تو جوز وحی رات جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بغلیشہ و خوالبہ پڑی رہا و تو پتہ رہی وحی لہا بس منافقانو بیو بل ترشوکا تجی تبیت بے خراب چی بیا کسا گا فیہ ظلمات و رعد و برق سورہ بقریہ گا تیاد ہے اولا کہ گلزار پکی دے بریخنا پکی دے دا دی کنا گلزار و بریخنا جهاد دا مسائلو سخت پا دین کی یو بل تبوکت کا سبیا استر کی بیوالا ولی روالا ولی اللہ وی دی استر گاڑی راڑی لگے زنکتن کی جبروتی نو دوی سی چلو پرالو با پل پیغمبر پسی جهاد ولی لازمی گا ہوئی مکوی بای نا نوی بنگی کو یو امیر پا مگ مقرر که اللہ پا امیر مقرر لارو داغا امیر سر امتحان پا اللہ را وست کسان وطختی دو یوسو دو شمار کسان داغا سر پایتو شو لاللو اجتا سو مدیسی نکوی اَلَمْ تَرَ إِلَى الْمَلَئِ مِنْ بَنِي إِسْرَائِيلِ اَيَتَنَ گُورِي وِدَلِتَا دَبْنِي إِسْرَائِيلُنَا مِنْ بَعْدِ مُوسَى وَرُسُدَ مُوسَى عَلَيْهِ سَلَامْنَا اِذْ قَالُوا لِنَبِيٍ لَهُمْ کلچی اگوی ہوئی اقبل پیغمبرتا ابعث لنا ملکا مقرر که زمان دا پار یو باچا نقاتل فی سبیل اللہ چی جنگو کو پلار دا اللہ کی قالا غورتوی
هل عسيتم نجديت سو إن كتب عليكم القتال كتت برشي بتاسو بعد جن ألا تقاتلوا في جن بونكي پیغمبران وہ تجربہ ہی کرنا یہ روی دا حالات نا معلومی کی جنہیں قالوا یا غوی وما لنا او سوجد منگلا یا سچل دے منگلا الا نقاتل فی سبیل اللہ چی من بجنگ نکو پلا رد اللہ کی گرم شو تا تو امی صرف کرو سی چل دے منگ بلدہ چی دیتو گو را وقد اخرجنا من دیارنا و ابنائنا او حال دا چی منگا ویستلے شویو دخپلو کورونونا و دخپلو زامنونا و دیکیم تا منتوائی چی جہاد بنکوئی فلما کتب علیہم القتال نو ہر کل چی پرشو پاوی باندی جنگ تولو ندی و تختیدل الا قلیلا منو مگر لکسان ددوینا واللہ علیم بالظالمین اولا پوہ دے بظالمانو باندی دمرا غٹی خبری نہیں پکار چی بے سڑے نیشی کولے سورہ صف کے اللہ سو یا ایو الذین آمنو لیم تقولون ما لا تفعلون اولی آگا خبری کوئی چی بے کوئی چگہ وائی جیاد کو جیاد کو اللہ وی چی کلپ لازم شو بے طول و تختی چی یو سو کسان چی پاتی شو اوز دا قسی تفصیل بینی چلا سی چل شیو وقال لهم نبیهم اوی دوی تا پیغمبر دا دوی سوک شمویل علیہ السلام ان اللہ قد بعث لکم طالوت ملکا یقیناً اللہ مقرر کرے دیستا سودا پارا طالوت باچا دوی کنو یو کس منگ لسکا مقرر کے یو باچا چی داغا پا مارد کی جنگو کو دا خبلہ ساتھی جی گرے دا جہاد دیسی انفرادی کار نرے چی دو دلتے لگیے دیو دری پا بل ملک کی لگیے دیو صدر و بلزی کی لگیے دی نانا اے پار یو امیر پا کار دے اغیر پار یو مشر پا کار دے سوالا پا دی جہاد کے دیر خبر رات لیشی دی کبا زخمیانی آغا با چر توڑی پا دی کبا کسانو تا مشکلاتی آغوی سر بسکے کم چی مرشی دا آغوی دا خزو بسکی گی کم چی مرشی دا آغوی دا بچو بسکی گی کچر تا دشمن زورا ورا عملو کی دا کسان با پٹھی گی با کم زکی دی بازو تیسے گب شف جوڑ کرے جہاد دا پارا بادشاہ پکار دے اغیر پارا امیر پکار دے امارت پکار دے اغیر پارا زور پکار دے اغیر پارا سوچ پکار دے دا مسئلہ مخی تیرے شیئے دے چلے جہاد شروع تے ہو آداب تے دے پیغمبر وقت ہوئی چی تالوت بساس و بادشاہی ہو زی نگورا صرف دو یو خبر خونے رکھنا یو خود جہادون غواری بے کئینا دیوی باچہ دی مگل مقرر شی چاہے زمانگ مشر شو دی باچہ کم بیا قیسہ کئی قالو یا غوی انا یکون لہو الملک علینا سنگ بید دد پارا باچائی پا منگبانی وہ جد آگی دا وہ چی دے دیسی دا نبوت پا خاندان کی نو نا دا باچائی نو بلکی دی وین زین پیدا ہو نو دا نسب نسو کمزور اگر ہوں شو دا دبا باچائی پا منگبانی وَنَحْنُ أَحَقُّ بِالْمُلْكِ مِنْ او حال دا چی منگ دیر لائقیو پا باچائی سرددنا تالوتنا وَلَمْ يُعْتَ سَعْتًا مِنَ الْمَالِ او ندور کرشوی دتا پراخی دمال نسب انگو مزور اور نرے او مال وسرا مالوں کم دی قال اوی اللہ ان اللہ اصطفاہ علیکم یقیناً اللہ غرکڑے دے آغا پتا سباندی وزادہو بسطتا فی العلم والجسم او زیادہ کڑی دے اللہ پراخی دا آغا دا پارا پا علم و جسم کے علم اسر دیر دے ستاسو جسم مضبوط تے زورا ورد نو چی یو مشری و دا غسر علم دیری او جسم نا برابری نو
مال خبره خو نه ده چې دا خبره ساتي چې مال د دې لپاره لازم نه دی چې سړی به مشر کېږي نو دی به هله د مشرتیا لایق چې ده سره مال ډېر نه مشرۍ صفات پکې موجود دي اده کشتي او هغه سره علم او دویم سه روغ مضبوط صحت نو دا خیر دی ټول پکې خیر راجمع شوی قال يا إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء أولا وركيبا شيخ بلا شال رجي والله واسع عليم أولا براخ بزل ولا دير بوادي وسط تالوت په بچای باندې یو نه خبره نه هغه موږ بچای نه منو پیغمبر وته وی من وی من په دې بتا شو یو نه خمو نه الله بتا شو تعاغ تابوت را واپس کی چې پاږي کې سپروت ته پای کې تورات پروت او دوی چې وکړه جنگ کوونو د ځان سره به د تورات نسخه دا به وړوي چې الله زموږ مرستو ولته دوی د جهاد مطالبه وکړي جهادونه کو نو چې کوي الله به دله دغه نسخه واپس درکړي دوی که دیس وشو دا خو بیا د الله د طرف نه بې منو وقال لهم نبيهم او یغوی ته پیغمبر دا وی ان آية ملکی یقینا نخد باچای داغه ان یأتیکم التابوت دا چې رابشي تاسو ته یو صندوق فيه سكينة من ربكم چپاغي کې بدارم شي زنې د طرف در بستان غرام څه دي التورات هغه نسخه فيه سكينة پای کې بارامي د طرف در بستان سونه التورات چې د آرام او د سکون سبب دي مزکه دي ته وګاره لکه اوس دا قرآن دی دا د سکون او د آرام او د اطمینان سبب دی وبقیه او باقی چیزونه به یې مما ترک هغه چې پریښي دي آل موسی و آل هارون اولاد د موسی او اولاد د هارون علیهم السلام تحمله الملائکه چرا پورته کړی به چرا پورته کړی به دا صندوق ملائکو ان فی ذلک لآیا یقینا پدې کې خامخا نخد لکم ستاسو د پاره ان کنتم مؤمنین که چرته تاسو مؤمنان یی دیز کی ګوره سکینت خو واضح شو دا باقی شیزونه سو نو دا موسی علیہ السلام و هارون علیہ السلام پرې خو دا موسی علیہ السلام امسا پکې وا او دا موسی علیہ السلام وی سپلای پکې دا هارون علیہ السلام پټکې او جامې وی نو دا د انبیاء اثرات دي الله دې کوم برکت اچولې اوسو خبر ورانه شو کې دي سې دی وی نبی خو سید دغه صوفیانو دا کار چې زموږ په دې ملکونو کې لګیي او دا کله یو ځای ښکلی را ښکلی او کله بل ځای او کله سجدې لګي او کله سکې او سکې وګورو دا تاسو ونوي چې پټکې او تاسو ونوي چې د موسی علیه السلام هم څه نو دې به څه جواب کوي چې دا برکت د پیغمبرانو په اثارو کې دی مونږ ته ځانی ویل چې امتیان او در رسول صلی الله علیه و آله یو کس ته دا حدیث راوړي چې در رسول صلی الله علیه و آله با صحابه کرامو ځان سره کور کې خو دی خو دی کنه ها در رسول صلی الله علیه و آله په اودس باندې اودس په وبو باندې بجګړه وکنه بو او چاردان به کو وبو بلندې سسیدی صحابه کرامو ځان لره غستي یو ګور ته نه مانی نه مانی تاسو اولیاء الله نه مانی دا سدي موږ ته چې ثابت کړه ابو بکر صدیق نه چې دی نور صحابه کرامو د ابو بکر صدیق سره دقیق هنچر کړی سم چې رسول الله سره شوی
ثابت دي کی چې ابو بکر صدیق رنه ویخته چا په کور کې خو دي ثابت دي کی زه چې هغه پیزر چا د برکت ته پاره راغستی یا په ابو بکر صدیق باندې چې الله سره خو دي او به بزن راخ کو دي یې د ابو بکر صدیق په قبر باندې الله سره خو دي په سلف کې چا او به بزن راخ کو دي و دي خې کنه ورته وای و ته چې کوم پیر سی بیا دې د خو پته نه لګی چې ساقي دې رسې منهج دي او به چې مر شو به خو دا پته نه لګی چې جنتی دی او که جهنمی دی زجر دوی دا کم و زجر دا کم یادم یا دومت دا پیغمبرانو نه بعد د زمکه په دې مخ باندې اوچتی انسان دی او ابو بکر صدیق رضی الله عنه جنتی کېده خو یقینی یقینی دی خو د زمکه په دې مخ د پیغمبرانو نه بعد غوره انسان دی تاسو یې ثابت کړئ چې د صحابه کرامو د سر دا چل کړي نشي ثابتوله چې ثابت یې نه کړه نو واضح شوه چې دا خاص دی په چا پورې پیغمبرانو پورې د پیغمبرانو پورې خاص دی د زمونږ د خلکو کې بیا دا الحمدلله اوس خصوصاً څه پوه شوي دي خو د دې خبرو هغه دغه پکې شتي هغه اثرات یو خبره ډېر وخت پورې قوم کې پاتې شي د مخکې ورځو کې ما سره یو کس د جومات د دروازې سره میلاو شو اول خو چې لاس مې راوځي چې ټیټ شو بلکو دواړه لاسونه مې راوږي ما د لاس پکې دیس سم ومږو چې ومږو یو بیا داسې په ترخونو کې او په دې پښتو باندې دې دیسې کې دیسې وورایخ کړو بیا ما پوه کړو په دې مسله باندې چې دا کوم کار چې ته وکړو دا غیر شرعي کار دی یو دا ټیټېده او بیا د لاس را ښکو ده په خپل بدن منولې خیر خو د هغه ذهن چې ما څومره ولټو د هغه خبره باندې زه پوه شوم د هغه د پیرۍ مریدۍ دې قصو کې پروت و هیو را سره میلاو شوی دی په د بته بدې بازار کې زه ولیدم هلته څه کار و ګاډي کې هغې له تلی وم اور منډې کړې ته پلانې ما یو زه پلانې یم بس یو درخواست ما څه درخواست دی وی چې زه ستا مرید کېده غواړم وایي بیعت به څنګه کوو ما دا خو اسانه ده وایي څنګه ما قرآن او حدیث ما نه بس دغه بیعت دی او دغه هر څه دي نه وي هغه طریقه ما نه هغه نشتي هغه نشتي بیا وایي چې لازم ما له خپل یو نښه راکړه څوک چې کوو کنو ما اوس که دله زه څه ورکوم دی په کور کې دي دې دپاره چې دې نه به زه برکت اخلم نه یې ورکوم ور اوس ډېر وکتلو کړو بیا د ګوتې ما در کړه خطه وکړو ما نه دا ما یې دیسې ده او دا دیسې او دا دیسې دله مې نه ورکوله چې ما ته پته چې دی په دې نیت اخلي دا چې اوس دیسې کس وایي چې قرآن او حدیث سره کار نه وي د الله نه یېره نه مزې وي دا حلال کړی شوی ګڼو ته بل میلاو شو دته چې سوی کوي څه چې ورته وی کوي وایي زه صحیح شوه سبا ماسپخین راشه چې بیا بیعت وکړو ماسپخین دی راغی بیعت وشو ته د پیر شو او هغه ستا څه شو مرید شو نو اوس خو چې پیر مرید ته څه اډر کوي کوي الله سبحانه وتعالی دې دغه خلکو ته هدایت وکړي